نه د پادري په تذکرو کې نه د پادري په تذکرو کې نه د ملا په مسلو کې نه د یو شیخ په اندېښنو کې نه د مذهب په کتابچو کې ته یو وجود خو نه یې چې به راشي تذکره کې ته یو ګران سوال خو نه یې چې به حل شي مسله کې د جبر توره نه یې چې د ګورم اندېښنه کې ته یو عنوان خو نه یې چې د ګورم کتابچه کې په وجود دې زه محرم یم خو په جسم لاجواب یې زه منمه چې یو سوال یې خو خپله یې جواب یې ګرانې مورې ابا دلته ته د انس په دا شباب یې څنګ دننه د مذهب او د منطق په هر کتاب یې هغه باز یې چې ګیر نه شوې د بدن هیرن قفس کې هغه باز یې چې ګیر نه شوې د بدن هیرن قفس کې ته هم پټ شوې په لاله کې ته هم پټ شوې په نرګس کې د معراج طرف ته لاره د انسان مینه بېشکه د معراج طرف ته لاره د انسان مینه بېشکه د هر دم سره هر رنګ کې ته پټ شوې په ولس کې د نورونو یو چینه یو ابشار یې د جنون د نورونو یو چینه یو ابشار یې د جنون هم خدای د زاهد هم مسته لیلا یې د مجنون کله ناکله خدایه بېقرار کړې زړه خاموشه کله ناکله خدایه بېقرار کړې زړه خاموشه خو ته کله د خپل حسن په تپش ورکړې سکون دلبره ته یو رنګ یې یو خمار یې یو خیال یې د فطرت د تال نغمه یې د فطرت د تال نغمه یې د حایز د بوډۍ ټال یې هر ګوټ د کائنات کې ستا پستې خبرې ګرځي هر گفتار د ستا نغمه شي ته ډک د سوره تال یې د مستو ستورو رپېدو کې د څانګو پاڼو خوځېدو کې د سپومۍ په مستېدو کې ته د آفتاب په سرو لمبو کې ته د بهار مستو چپو کې ته د بلبل ښکلې نغمو کې ته د ګلانو ټوکېدو کې ته د ګلانو رژېدو کې ته د افق په کرښو سرو کې ته د شفق په رنګینو کې ته د اسمان په کنارو کې ته د زاهد په لوو سجدو کې ته د حسین په ولولو کې ته د ایمان لوړو جذبو کې ته د صلیب په جوړېدو کې ته د منصور د دار رسو کې ته د پتنګ په سوځېدو کې د تورو د پاسه په جلوو کې د نمرود د اور لمبو کې د نیل دریا اوږدو چپو کې ته د یتیم په اسویلو کې ښکارې د کونډو په نارو کې د وصال رنګینو شپو کې د هجران ماتم چپو کې د فقیرانو په جامو کې د بادشاهانو عیاشو کې د ښکلې ډمې ګډېدو کې غلې نغمه یې تورو شپو کې د هوا د هیش په رنګ کې د آدم په نام و ننګ کې ته د حق باطل په جنګ کې د سیندونو په غورځنګ کې د کعبې سره په څنګ کې د مطرب د رباب ټنګ کې د لیلا په سور پیزوان کې د مجنون سیرې ګریوان کې په بهار کې په خزان کې په صحرا کې په بوستان کې د رنګونو په جهان کې د وصلونو شبستان کې د شاعر د سترګو خیال کې د فنکار د فن کمال کې د عشقونو په وبال کې د مینو په وصال کې د رنګونو بوډۍ ټال کې د لیوال زړګي په حال کې د فکرونو په جنجال کې د قدرت ښایسته جمال کې د فطرت د نغمو تال کې د جنون د یو لیوال کې د صبا ښایسته پیغام کې د ساقي د میو جام کې هم د ځمکې په دورشل کې ښکارې هم د عرش په بام کې د یوسف په زلمیتوب کې د منصور په لیونتوب کې د صوفي په صوفیتوب کې د عیسی په حکیمتوب کې د مریم په پیغلتوب کې د داود په لوی نرتوب کې د آدم په لوی عظمت کې د یعقوب غمګین فرقت کې د خلیل په لوی شهرت کې د حسین په شهادت کې لنډه دا چې هر طرف ته ګورمه نو ته یې په هر څیز د کائنات کې ته ګویا په خوله یې لا تروسه زه انسان ګویا یم چې ته څوک یې ولې خدایه ولې مغمه یې کله خدای شي کله بوت کله جانانه کله جوړ شي ته د سوي زړه ارمانه رنګ دې د ذوقم دی که رنګ دې د غانټول دی ستا هر رنګ زما د نظر تول دی